چې خمو تمینو سي په کوم معاملې کې رزق په دې معاملې کې خمو تمینو سي حدیث کې درځي امام ابن حبان رحم الله راوړی دی شیخ الباني په سلسله په صحیح الترغیب والترهیب کې راوړی دی نشنه روایت ته ان الرزق ليطلب العبد اكثر مما يطلبه اجله وإذا رزق إنسان دمر لطي رزق في إنسان في جرز لإنسان لطي جي دمر عمر قمنا لطي رزق في تابو سي جرز كتابو سي ونرسي دي وتابو سي ورائش وذلك يو حديث كي دار جي پیغمبر صلى الله عليه وسلم وي إمام الباني رحمه الله بسلسلة سي حكرة وده لو أن ابن آدم حرب من رزقه كترت دا آدم بچه دا خبل رزق نو تخته دو چیزی داری زد؟ نه خورم نه علم او دیتی و تختی دو لکه سنگ چی دا مرگ نه تختی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی لعدرکه رزقه کما یدرکه الموت نو داری زد بیدیس را گیر که لکه سنگ چی مرگ را گیره کتی داری زد نو تختی دیم پتا بسی برازی دوم را پوری خبر وشونو بیا سل زده خوری کتی داری زد نو تختی دی تختی دی لکه دلاشو کردی کنم خوزتا تی و تختی دی نمیده پا کار در رزق با بیان پا تا پسی گریسی لیکن چلتا پا تقدیر کی فیصلی شویده چی داد دا پلانی دا خوزتا که مشهور واقعه دا سلیمان علیہ السلام پا سیرت کی بینی گی چا دریا پا غالا ناسو او یو دا اوبو دا دریا یو زناور اگه دی وچی تشو سخورا که کلی که رواق استو بیالر لکسا با بیالر ویغتی تپوسو کو اللہ سلیمان علیہ السلام لدہ طاقت ورکڑو چاگا بدلی زناورو بخبرو بندی پویدو ویغتی تپوسو کو لیستا سقی سے دبر رو کہ جستا سو خوراکون خدا نگی دیدوی خوراکون خوب ابو کی در نمیلاویی پا دریاب کی در نمیلاویی تو خوچی تراخی چی ویغو توی چی دائی او زناور دی ابو کی ڈوب شوی دی چاگا دی وچی دی او مل ندن خط دیل تا جوندی دی نو اللہ زمو کلف کڑیم چی دل داری زکوڑا رولا زکی جلتا سو پوری چی مل نشی نو ریز خوب خوری کنه نو تاستوی کنه چی دانه دی پاتی نمال کی و دا پا دن وو که دن یو زناور پروتی رب العالمین دیوٹی دی مئی لگولی دی ساروی دی زناوری لگولی چی دا وو دی و دا خوراکو لگولی رو او ما او تا زن دا مرین نوالی والا زن مسم دا مرین نوالی زمان پا بیٹکونو پا مجرسونو کی چی کینی ابتدا دا خبرو دینا کی کاروبار او دوڑی او رزق انتہائیم پا دی باندی کی نا زمان پا منزونو کی خوندشتی نا پا عبادتونو کی خوندشتی نا درس و تدریشتی نا عبادتشتی نا ذکر و اسکارشتی اسم نشتی صرف یو مند دا یو رزق و رزق رزق و رزق سیدہ شریعت منتوی دا رزق دا پار اسباب ولتاو اسباب پا دمر حدود کی ولتاو چلا اللہ ندی دا اللہ نے دے غافلے نکی اللہ بنی زانوں اس پارا اللہ بنی زانوں اس پارا ارتوکلو کپا اللہ بنی اللہ بدین خراب پی او دا غیر سر سر اسباب لٹھوا بغیر دا اسباب علم کار نکی دیسی لے چنن سبا دے خلقو دا اسباب یو قسم دا اللہ سر شرکڑی دے والعیادو باللہ یہ رکا گاڑے نوے نو زبا دلوگی نسا شم مڑو باشن دا گاڑے دا اللہ سر شرک او که دکان نوی او بازو تا چی ویزا دا سید اقبل ملک تلار شنوی خورم بسالتا پاکستان کی بازو خورم سجی دا تا چی مخ کی پاکستان کی وی تا چی مخ کی اقبل ملک کی وی چا ساتی دی او ستا دا پلار نکی چا ساتی دی ستا دی پلار نکل چا ریزا پورکلو چی تدی پیدا شوی او دا ویس شیلت پا کرولاو پا ایربونو خلق ناسی دی لسوک ریزا پورکلو ایمانون چی کل کم زوریش کم رب چی مال پا سعودی رب کی رزق راکی دق رب با پاکستان کی مراکی او کم رب چی پاکستان کی رزق راکی اگر با مال پا امریکہ کی مراکی او کم رب چی پا امریکہ کی راکی اگر با رالا پا انڈیا کی مراکی ماتا استوی چی اگر زناور اوبو تو لیدلے او جونشتی رزق پا ترسی رزق پا ترسی نچی لیتا که زناور دوم را خیل ساتھ لیشی ویدو ریزا کو ترسی تی انسان اشرف المخلوقات ستا ریزا کو تاتا نرا ریزا لازم بتاو ستا سو ریزا کرا ریزی اسباب لٹا ہوئی محنت کوئی کوشش کوئی
خو دومره په اسبابو کې منه نه وزئ چې د الله دین د نسه شي د الله دین د نه هېر شي نه نه اسباب به هم لټې د رزق د ګټلو د هغې سره سره به دینداري کې او غټ مقصد به دې صحیح غټ مقصد د الله دین به یي د الله راضي کول به غټ مقصد وي او دنیا به څومره استعمالې لکه څومره چې ضرورت وي اوس ګوره د ټوخي دا شربت چې مونږ د ډاکټر نه راولو د ټوخي دپاره ټوخي شربت ټول پېژني چې صحیح تریخ ماشوم هم پېژني او مشر هم پېژني هر یو ته خوله ورانه کي چې ته دغه بوتل وخي نو ډاکټر بیا دا وایي چې کله د باندې ټوخی وو نو بیا بیا اسکا کله چې ټوخی وو او نن سبا چې کوم نشه یز دي او الله دې مونږ د هرې نشې نه لرې ساتي دا بوتل د نشو دپاره مې استعمالوي ویسکي پورا به ورځ دوږ د پروت وي نشې کې اوس ګوره چې کله هغه دوایي د ضرورت نه زیاته کړه او سړی دوه درې ورځې پروت ته ځان نه خبر دقه شن د دنیا ده چې څومره دې ضرورت یې استعمالوي د ضرورت نه که دې زیاتوله بیا به د دین خرابوي نو دنیا ما ته استاد بروز په درس کې وایي چې په دنیا باندې څه شي سواره شي دنیا په ځان باندې مسوره وایي او کله چې ته په دنیا باندې سور وې نو بیا به کامیابي دین به دې بچي او که دنیا دې په ځان سوره کړه نو بیا به دې دین صحیح دین به دې ګډوډ شي اخرنۍ خبره بیا دا ده چې موږ ته پته ولګېدی چې الله رازق دی نو موږ به بالکل مطمئن شو او په دې باندې به په سکون سره ژوند تېرو چې به الله رزق واده کړی ما ته اوسه دا بانډې چې کیسه بیان کړې د سلفو په وخت چا وی پلانې شی ګران شوی دی اوړه ګران شوی دی هغه داسې ګران شوی هغه وی خا ګران شوی خلکو دوی ته عجیبه سړی موږ دومره اوږد تقریر وکړو چې پلانې شی ګران دی پلانې ته وی خا خلک څه دغه وکړي څه تفاول وکړي څه ګرم شي چې ولې څنګه دا به کېږي څه دا به خورو شي لکه څنګه چې موږ یو دا به کېږي څه دا خو تباهي شو ده هغه ورته وی وی ما ورسره لوز کړی دی چې زه به دې بندګي کوم او هغه راسره لوز کړی چې زه به رزق درکوم نو د دغه را سره پروا نشته ځکه چې هغه خپل رزق هغه خپل لوز پوره کوي پروا را سره دره چې زه به د خپل پوره کوم او کنه الله خو خپل لوز ولاړ دی ما سره دغه غم نشته وړه ګرانی که کمی ګران کوي ځکه چې هغه راته ویلي زه درکو خو دا را سره غم دی ما ورسره لوز کړو چې الله ستا بندګي به کوم خو اوس را سره دا لوز دی چې د بندګي به پوره کوم او کنه نو راغه به رزق را کوي لازم به را کوي واخرنۍ خبره دا ده الله رزق ذات ته انسان له رزق ورکوي چې دا رزق اثرات بیا ستا په بدن باندې څه شي راښکاره شي الله چې دله څه درکوي نو پرېږده چې به دې بدن راښکاره شي په سوړو یې مه ورمنډه حدیث کې دا راځي امام نسائی رحمه الله راوړي ډېر ناشنا حدیث ته مالک ابن نضله رضی الله عنه هغه وایي زه راغلم په پیغمبر صلی الله علیه وسلم پسې وانا قشف الهیئه وایي چې راغلم دا سری دي چې ګډوډو شګړ بګړ اجامي تو دي ساشي خراب وي پیغمبر صلی الله علیه وسلم وتی یا مالک مالک هغه نعم یا رسول الله الک مال سمال مال زریشتي پی سی وی سی پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته وی کی د سړی سره غریب دی ځکه دا شګړ بګړ ګرځي په بدل هغه یا رسول الله مال کم مال به که سار وی کړي دا بل مالو کړي دا بالدار سره نغوتې فاذا اتاك الله مالا فليرى عليك اثر نعمه الله وكرامته مالك چې الله دې مال درکړي نو به پرې چې دې مال اثرات خو پته باندې راښکارې شي کړه الله دې خو خي چې زه بنده نه څه شی ورکم او دې بنده باندې دغه اثرات څه شي راښکارې شي نو به چودلي پوندې نورې ګوته به ګینه نوځي او په لشت کې په زر به چې ویلي ته به چې الله کې چې پنځیر له ما سره وي چې دلې مې ورکړې اچھا معلوماتو کې نیم کیلې دا غي نیم کیلې دا غي ودي سو ډېر به بروت او چې وته کیلې ته نه ځي نه کیلې ته لونوم بلاله جامې دومره نه ری شي چې د بدن غوې وخته به ګره وچی مال دې لري په خپل مال دې کم پی جنه مې په د بدن د وخته د سینې د دب جامو کې جنې غره وچی ته به دې چې ډېر غریب دی ته پوه شو کې نو هغه څلور زامن دلته په سعودي عرب کې دي او دوه په دوبۍ کې دي او د غریب نور څه نشتي او وړه ورته کې بنګلې ده او پای کې د نه اتلس کمرې دي او ګاډۍ ده او موټر ده او جېدې دي حال ته وګورې لکه جامع مزدارې دا بس جامع دا که چا کار دی چې زړې ژوندې زړې روغې ستاسو زړونه برابر دي
ولسته دی زړه د سجل جو ستن در برو دې زړه د سجل زړه الحمدلله ټول ژوند دې کار نو پری دې چې الله دې نعمت شي راخ کاری شي الله دې صدر کړی دي استعمالی کو د الله شکر او باس هر وخت الحمدلله وای هر وخت الحمدلله وای پری دې چې نعمت راخ کاری شي چې الله خوشاله شي نعمتونه پټوي ما د شو دویم او دریم نوم د الله په دې مبارک درس کې کوم الرازق الرزاق مکمل شو نومونه شو یو پنځوس نومونه شو په دې باندې به اکتفا وکړو او الله سبحانه وتعالی دې موږ له توفیق راکړي.